Bismillah Rahman Rahim, Assalamu Alaikum, the computer, the Pashto, you but tutorial kiz das da khusham did wam, or the number tutorial ki bummer, you tricks, the Google Pabara kiz daku. Google chi dunya der kurdu got search engine day, lekin the bad kismati sa zmash pamul ki da, the day maksa da par istimali ji chi internet check ki chaya internet connection, okay day kanadi. Harchuk chi internet guri chi internet sta kanasa novel. Google Open کې نو دا وخت چې ونیز ما سره ګوګل اوپن دی موږ مختلف طریقو باندې یو شی به دا کې سرچوي سو اکثره خلک چې سرچینګ کوي دا وو طریقه جلای خو زه به نن د سرچینګ د استایست یو سو ټیکنیکس دروښم ورګور د اول چې تاسو ویني د ګوګل زمره سره دوه سرچ دی یو چې مین سرچ دی د ګوګل سایت څخه خلاص کې دلته بوتم کې دلته رواني سنټر کې او دویم چې دی د دې لوړ URL share kalki jmen search de dam da google de aur dam google de zaruri na de sta se google khlas ki aur pa google ki searching ho ki ka ta se dultam yo she search ki agam google ki search ji aur ke dulta search ki hum pa google ki search ji de wajah che sta che mar dulta setting ki zma search kam da search engine option de aur ke bata se ni che zma sara dulta already google select zma sara norm dulta search engine sta ka ta se waadi agam اوکے کولای سی نو بیا دا غو پزریم تای سرچینګ کولای سی برته زرا زم ګل خواته فور ایگزامپل ته یو لب سرچو ما ډاکټر عبد القادر خان چې زمرد پاکستان یو لیجنډ دی تاسو ویني چې کلمه ډاکټر عبد القادر خان سرچ کی نو زما سره مختلف سایټس کې د انفارمیشن را لې چې اول سایټس مې ویکیپیډیا دی د انفارمیشن در کور دغه سایت د چیرې چې موږ د هر شی په اړه کې انفارمیشن حاصلولای شو دا غوښ تاسو وینئ زموږ سره د مختلف سایت سره روان دي په زرغون کلر کې چیرې تاسو د ډاکټر عبدالقادر خان په اړه کې معلومات حاصلولای شئ اوس دلته ورډ مې سره یو څو آپشن نور دي لکه ایمیجز ویډیوز نیوز اند مور دا آپشنان ډیر خلک په دانه دي خبر شته چې د پاره یو زیز یو د دې ویز سره کوم دي دویم آپشن چې زموږ سره دی هغه د ایمیجز غدي کته چې غواړی د عبدالقادر خان تصویرانو ګوري نو تاسو دلته د تصویران کتلای شئ د دې بعد زموږ سره نیکسټ آپشن د ویډیوز دی ویډیوز هم تاسو د ډاکټر عبدالقادر خان کتلای شئ مختلف سایټس څخه یوټیوب او د یوټیوب علاوه اکثره خلک چې دی چاته کده یوټیوب ویډیو سایټ ور معلوم دی نو هغه یوټیوب دی صرف مد دې علاوه د سایټ نه یور معلوم چې د ویډیوز به بل چیرزه سرچولای سم پیدا کولای سم نو ګوګل وایډ یو پلیټ فارم د شیر تاسو د یو پرسنالټي یا یو سافټویر یا یو داسې ټاپک چې تاسو د غبرې کې ویډیوز غواړي نو کچیر تاسو دغه ټاپک سرچ کړئ او دلته ویډیو سلیکټ کړئ نو تاسو ته ټوټل د مختلف سایټ څخه ویډیوز حاصل شي تاسو ویني دا وخت ما سره ټوټل چې کم ویډیوز را روان دي دا د یوټیوب دی او کله کله دلته نیکسټ کم داتا سیوین از ما سره دلته ویډیو ده الجزیره نیوز غمر روانه ده او د دې سره سره نورم د سټیون ډاٹ پی کی او د غسی نور سایټس غو هم ویډیوز بدلته موجود دي په دې بعد دریم آپشن مې سره د نیوز غدي کده ډاکټر عبدالقادر خان باره کې نیوز راغلی غم دلته تاسو کتلی سي او لاست کې زمش سره په مور کې بوکس آپشن دی یعنی ډاکټر عبدالقادر خان کوم کتابونه د باره کې یاد لیکلي غدلته تاسو را ډاونلودولای سي هم کتلای سي هم ډاونلودولای سي د دې بعد موږ سره آپشن دی د ټولز غا چې د ګوردو امپورټنت او کارامد آپشن دی ایمیجز ک تاسو سلیکټ کی نو تاسو ویني زما سره د ډاکټر عبدالقادر خان مختلف سایز کی مختلف کلرز کی اور په مختلف سټایل کی تصویران موجود دي چیرې د مکمل تصویر هم ستا نیمه تصویر هم ستا فیس صرف فیس تصویر هم ستا بلیک اینډ وایټ هم دی گرین هم دی وایټ هم دی نو دا چې کوم ټولز آپشن دی په دا کې تاسو کتلای سي کچیر د سغواړي د ډاکټر عبدالقادر خان غا صرف لاش تصویران سلیکټ کی نو تاسو صرف لاش تصویران کتلای سي دا ار تصویر چې اوس کزه اوپن کما رائټ کلیک کوم او په نیو ټیب او د دې بعد از ا ویزټ پیج دی دا د دې تصویر چې کوم سایټ دی التبزي شیر د تصویر پروت دی او که صرف تصویر غو کتل غواړي نو هغه بزه ویو ایمیج باندې کلیک کوم دا تاسو ګورئ چې بالکل د لاش تصویر ما سره روان دی چې زه په ویډیوز یا په بل زما یو پروجیکټ په کې زه دا یوزولای سم د دې بعد از مشر چې دویم آپشن دی
داست په لارج کې تاسو سره د میډیم اپشن هم شته، آیکون هم شته، او لارج دین یعنی که په ډیر غټ سایز کې تاسو تصویر غواړئ هم د یو پرسنلټی غته حاصل ولای شي، او که اگزیکټلی یو خاص سایز تاسو غواړئ نو دا تاسو سلیکټ کی ویرت اینڈ هایټ دواړه تاسو ایډ کی او دغه بعد ګو کلیک کی نو تاسو په هغه سایز کې به تصویر درملاو شي. دویم اپشن مستر د کلرز غدي تاسو وینئ زما سره د ډاکټر عبدالقدیر خان گرین کلر کې هم تصویران موجود دي، وایټ کلر کې هم دي، او دلته چې دي بلیک کلر، ټوټل هر سایز او هر کلر تصویران موجود دي. نو زه به اول دلته د دې چې کم سایز دي هغه به زه اني سایز کم، او د دې بعد به ټول سره سم د دې کلر کلر که تاسو غواړئ چې یو خاص کلر چې کم ستاسو د پروجیکټ مطابق یا ستاسو بوک مطابق تا غواړي چې زما د بوک کم بیک گراوند دی هغه ما گرین سلیکټ کړی، نو تاسو دلته گرین سلیکټ کړئ، نو تاسو ته به د ډاکټر عبدالقدیر خان هغه تصویران شو سي چې د هغه بیک گراوند یا د هغه په ټیکسټ کې د رکوډو زیات گرین کلر استعمال شوی. دې بعد زموږ سره چې کوم آپشنانس دي په هغه کې فل کلر هم شته، او د هغه سره سره چې دي بلیک اینڈ وایټ، بلیک اینڈ وایټ هم تاسو کتلی شي، دا تاسو ګوري چې بالکل بلیک اینڈ وایټ تصویران زموږ سره شو کوي، او زموږ سره چې دي ترانسپیرنٹ هم دی، ترانسپیرنٹ تصویران هم کچیر موجود دي در پرسنلټی هغه تاسو دلته کتلی شي. د دې سره به زه دا اینی کلر کوم، او ټولز کې به دویم وار زرا سم ټایپ ته ټایپ کې تاسو ویني از مصر اپشن انسته د فیس غ پورتو کلیپ آرت لاین ډرنګ ان انیمیټډ، یعنی که تاسو غواړئ د ډاکټر عبدالقدیر خان خالي هغه تصویران ز چیک کوم یا زه وګورم چې هغه کې صرف د فیس ښکاری مکمل تصویر نه مکمل، یعنی د ولارد نه لکه ودن تصویر سره تصویر دا تصویر چې کوم دی د مکمل باډي سایز را روان دی، تاسو غواړئ چې صرف زه د فیس وګورم نو د فیس سلیکټ اوس به تاسو وګورئ چې د هغه تصویر ته خالي فیس په آپشن کې را روان دی، خالي فیس د دغه راځي، او دغه سې دا نور تصویران چې هم دي ټوټل خالي فیس والا دي. د دې بعد زموږ سره چې دی پورټو پورټو خو تاسو در معلوم دی چې هر د یو تصویر هغه بدلته شو سي که هغه هر سایز کې او پر ډیزاین کې. دویم د دریم آپشن زموږ سره دی کلیپ آرټ دی، که چیرې که د کلیپ آرټ موجود و نو کلیپ آرټ به هم دلته شو سي، او د دې بعد سیکنډ لاسټ آپشن لاین ډراینګ دی که سکیچ د دغه موجود دی یا موجود سکیچ به هم تاسو دلته ډسپلی سي، او د دې بعد زموږ سره چې دی د انیمیټډ دی انیمیټډ تصویران هم تاسو دلته کتلی سي. دې بعد به زبر ته اني ټایپ سلیکټ کوم. نیکسټ آپشن مې سره د ټایم غدي ټایم سم مراد یعنی پر انټرنیټ باندې که ډاکټر عبدالقدیر خان یو داسې ویډیو یا تصویر دلته تصویر په آپشن کې زه موجود یم، یعنی که د تصویر په لاسټ 24 ګنټې کې اپلوډ شوی نو تاسو دلته کتلی سي، او که پاسټ ویک یعنی تیر سوې هفته کې یو تصویر یا کسټم که تاسو خاص یو ډیټ غواړئ ډیټ کال یا خاص ډیټ هلته تاسو کتلی سي چې یو 2015 تر 2017 پورې د تصویران یا خبر سره ډسپلی سي. اور دے بعد یوزیج رائٹس تھی اور دا دونوں خاص یوزیج نا، اور دے بعد مور ٹولز کی بس نورم سائز دا شان کتلی سی. ہلا کوم چستا صبح دا ٹیوٹوریل خوش سوئی.